امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحیم د منار اسلامي رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو اوریدونکو زغل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروگرام پوړاندې کول او ستاسو درانه خدمت ته حاضرم. زمونږ درس د مشکات المصابيح څخه کتاب الطهارت کې باب الحیض شروع تر دې ځایه مسلسل نمبر حدیث د احادیثو د مشکات المصابيح نه 550 حدیث بیان شو. رازونو نن درس کې 550 نمبر مسلسل حدیث ته لومبې حدیث الفاظ یو بے ترجمہ حدیث کا بیزو اڑان شرح حدیث تا. الفصل الثانی عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اتا حائزا او امرأة فی دبرها او کاہنا فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رواہ الترمذی وابن ماجہ والدارمی وفي روايتهما فصدقه بما يقول فقد كفر. وقال الترمذي لا نعرف هذا الحديث إلا من حكيم الأثرم عن أبي تميمة عن أبي هريرة. ده أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سخ روايت ده فرمائي رسول الله صلى الله عليه وسلم إرشاد فرمائلو من أتا حائزا سوكي حائزي خزتا راتقوك او امرأة یا یوی خزی تراتگو کفی دبوری ها داغی پشات طرف کی او کاهنن یا کاهن تراغی دا پال دا پارا فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پا تحقیق سرا دی انسان کفرو کو پا آغس چی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بان نازل شوی. دا حدیث امام ترمذی ابن ماجہ و دارمی راوڑی پر روایت دی دوارو کی دام دی فصدقه بما یقول فقد کفر. دا کاهن چې ورته سوی د دې تصدیق یې وکړه نو دا انسان کافر شو. امام ترمذی وی دا حدیث لا نعرفو موږ ته نه دی معلوم او دا حدیث موږ نه پیژنو مګر پیژنو یو د حکیم الاثرم چې هغه په واسطه د ابی تمیمه د ابو هریره نه روایت کړی دی. یعنی دغه حکیم الاثرم چې دی په واسطه د ابی تمیمه سره د ابو هریره نے روایت کړی دی دغه حدیث موږ ته معلوم دی. دی حدیث کې الفاظ دا دی من اتا حائزا دا اتا لفظ مشترک دی په دې ځای کې په مابین د دې کې چې یو کس د خپل زنانه سره په شا طرف کې جماع وکړي یعنی هغې ته راتګ وکړي لواتت وکړي یا حائزي سره د حیض په حالت کې جماع وکړي او دارنګې ورسره چې دی کاهن ته راشي اتیان دی ټولو معناګانو کې مشترک دی. او په دې حدیث کې ډېر سخت وعید دی. هغه وعید دا دی چې فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم او مراد چې دی دلته به بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم نه مراد چې دی قرآن او سنت دی. بیا دلته نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې درې واړو خبرو یو حکم ذکر کړی دی چې فقد کفر چې دا کارونه چا وکړل نو هغه کفر وکړلو هغه کافر شو. او حال دا دی چې دلته کفر به دغه یو شي سره راځي چې هغه کاهن ته راتګ دی او د هغه تصدیق کول دي او هر چې د حیض په حالت کې جماع کول دي یا په شاته طرف کې یو ځایوالی دی او جماع کول دي چې هغه لواتت دی نو که دا یو انسان حلال ګڼي نو بیا خو کافر دی ځکه دا د الله تعالی د حکم خلاف کول دي د قرآن مقابله ده چ اللہ رب العالمین ورته حرام میلے دے دا انسان ورته حلال وای او که حلال نه گنی نبی دا اهل سنت والجماعه پنس کافر نه دی ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم د هیڅ په حالت کې
جما کولو سره چې دی چې چا خپل زنانه سره د هیڅ په حالت کې جما وکړلو د هغې کفاره یې بیان کړې ده چې یو دینار دی یا نصف دینار دی. نو که دا کفر وی نو بیا د الله د پیغمبر د دغې د کفارې بیان چې یو کس په حالت د حیث کې خپل زنانه سره جما وکړي نو بیا څه ضرورت دې ته چې د الله پیغمبر د کفارې ذکر یې کولو کفاره ورته بیانوله. معلومیږي دا چې کفاره دلیل د دې دی چې دا انسان ګناهګار شوی دی نو کفارې سره به چې دی ګناه نه خلاص شي. بیا دلته سوال دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کفر ویلی دی او مونږ په دې تشریح کې دا ویلي چې دا کفر نه دی. جواب دا دی چې دلته دا کفر دونه کفرین مراد دی یعنی ګناه کبیره ده او ګناه کبیره باندې هم کله کله د کفر اطلاق کیږي ځکه په دې کې د کافرانو سره مشابهت دی او د کافرانو عمل دی. خو هغه کفر نه دی مراد چې کوم حقیقي کفر چې انسان خارج عن المله اسلام ګرځي یو انسان د ملت د اسلام نه پې خارجیږي نو هغه کفر نه دی مراد. خارج عن الملت الاسلام دا کفر نه دی مراد بلکې کفر دونه کفرین مراد دی او دا کله کله په ناشکرۍ کې هم راځي لکه کفران العشیر یو انسان زنا سره نه کافر کیږي نو په حالت د حیث کې د خپل بیبي سره کې یو زیوال او کوروال وکړو نو په دې نه کافر کیږي البته لویه ګناه کې واقع شو. امام ترمذی رحم الله وی چې کله کله داسې ځای کې د کفر مسله راشي نو دې کې تغلیص او تشدید وي او حقیقت مراد نه وي معنا دا دی مسلمان باید د دې نه ځان وساتي. بیا د ساحر او کاهن خوا ته تلل دوه قسمه دي یو د سیل لپاره او بل د دې لپاره چې تصدیق د هغې وکړي. د سیل لپاره دا انسان د هغې څلوېښت ورځې مون نه کیږي او که چېرته د تصدیق دپاره تللی د هغې تصدیق کوي نو بیا په دې باندې کافر کیږي. کاهن هغه شخص ته وایي چې د آینده واقعاتو خبر ورکوي چې سبا له به دا کار کیږي او بله ورځ به دا کار کیږي او نجومي هغه چا ته ویلی کیږي چې د ستورو په مدد سره چې خلکو له چې دی د هغې نصیبونه ښایي ستا نصیب دا دی او ستا طالع دا دی او ستا دا دی. دا حدیث امام ترمذی راوړی په سند کې مقال لی لیکن صحیح خبر دا چې دا حدیث یا حسن دی یا صحیح دی لکه دا خبر امام نسائی او ابو داود ذکر کړی او امام احمد هم ویل دی چې دا صحیح حدیث دی. راځو په دې کتاب الطهارت کې بل حدیث ته مسلسل نمبر د حدیث دی 1552 رمبه د حدیث الفاظ او بیا ترجمه د حدیث او بیا شرح د حدیث. وان معاذ بن جبل رضی الله عنه قال قلت یا رسول الله ما يحل لي من امرأتي وهي حائض قال ما فوق الإذار والتعفف عن ذلك أفضل. رواه رزين وقال مهي سن إسناده ليس بقوين. معاذ بن جبلنا روايتي دي فرمائي ما ويرد الله رسولا سه حلال دي ما تزما دخبل خزنا وبدس حال كي جدا حيزوي حيث كي رسول الله سلام ويويلي شما فوق الإزار دلنگ ده پاسا بس داغنا فيدا أخلا خود دنم زان ساتل چه ده أفضل و بهتر ده. دا حدیث امام رزین راوړی صاحب مشکات المصابیح هغه وایي چې اسنادو لیس بقوین سند قوي نه دی. په دې حدیث کې والتعفف عن ذلك افضل تعفف ویلی کیږي التجنب عما فوق الازار معنا دا دی چې ځان وساتي د هغه نه چې د ازار نه بری نو دا افضل دی وی او بهتر دی وی. دا حدیث ضعیف دی نو د دې وجه نه دا د مخکې حدیث سره معارض نشي جوړېدی. دا هغه حدیث سره چې موږ مخکې درس کې ویلی وو چې اصنعوا كل شيء الا النكاح جمانا على واري او شی کولای شي سوا د محل النجاست نه د نجاست د ځای نه به ځان ساتي. او په دې روایت کې ما تحت الازار نه فایده اخیستل حرام ښودلی شوی دی چې د دې نه بلاندې فایده نه اخلي او ما فوق الازار ته چې دی د ده نه ځان ساتل ده ته افضل ویلی دی. او دا حدیث د سند په لحاظ هم کمزوری دی او د معنی په لحاظ هم کمزوری دی. وجه دا ده چې د الله پیغمبر چې دی ما فوق الازار چې دی هغه فایده اخیستې ده که چېرې دا اولا او بهتر نه وي او تعفف و ځان ساتل ته اولا او بهتر وي نو د الله پیغمبر به چې دی هغه به دا باندې عمل کړی وي راتګ به پې کړی وي ځکه د الله پیغمبر په افضلو شیانو باندې عمل کوي. نو حکم د دې حدیث ضعیف دی د وجه د هغه نه چې مخکې موږ د دې بیان وکړو ان الاعتذار والمباشره فوقه جائز ما فوق الازار خو فایده اخیستل چې لنګ وتړي دا خو جایز او که چېرې تعفف افضل وي نو رسول الله سلم به په دې اولا باندې عمل کړی وي ځان به ساتلی وي. موږ دا خبره وکړله چې ما تحت الازار د خاص ځای نه ځان ساتل
کدین سو گټ اخلی ام د اسنعو کل شین الا نکاح نه معلومیږي او ما فوق الازار خو نبی صلی الله علیه و سلم فیدا غستی اومت ل عام اجازه کړ خپل پاولا باندې عمل کړی دی او د دن ځان ساتل چې دا سن بهتر نه دی نو دی حدیث کې سندنم کلام دی او معنوی له سلام ضعیف دی دا حدیث امام ابو داود راوړی او هغه دا قوی نه دی اسناد ضعیف دی پدې کې بخیا من ولید راوی دی او پدې کې چې دی سعد ابن عبدالله الاقطش راوی دی او عبدالرحمن ابن عائش چې دی دا راوی پکې دی چې دا عبدالرحمن ابن عائش چې دی د معاذ نه دا حدیث نه دی اورېدلی معاذ ابن جبل نه راځو پدې کتاب الطهارت باب الحیض کې 553 نمبر حدیث ته وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وقع الرجل باہلہ وهي حائض فليتصدق بنصف دینار رواه الترمذی و ابو داود والنسائی والدارمی و ابن ماجہ دا عبداللہ ابن عباس نے روایت دے فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کلش شریخ پلے خزی سرا دا حقید حیض پورزو کی جمع اکڑی نو اغلا پکار دے چنیم دینار صدقه کی اذا وقع الرجل بی اهلی وهی حائز کرچ واقعشی او سڑے خپل اهل بانی نخپل بی بی بانی جماو سرو کی او دا بی بی حائزوی فلی تصدق بی نصف دینار نیم دینار دیور کی دا حدیث امام ترمیزی و ابو داوت او نسائی راوڑا دارمی و ابن ماجہ رازو تشریح دے حدیث تا بدی حدیث کی فلی تصدق بی نصف دینار راغلی چی دا کفارہ دا حق چا چی د هیڅ په حالت کې چې د خپل بیبي سره کورواله وکي نیم دینار به ورکي بیا په دې کې اختلاف دی چې آیا دا مستحب او که واجب دی نو اکثر علما لکه ائمه ثلاثه فرمایي چې کفاره صرف توبه ویستل دي ځکه د انسان ګناه کبیره کړې ده او مال خرچه کول چې دی په دې انسان باندې څه واجب نه دی نه په ښځه او نه په سړي باندې بلکې صرف مستحب دی امام ابن کثیر وایي بس د الله نه د بخنه غواړي بل خواته چې دی د امام احمد رحم الله یو قول او د امام شافعي رحم الله قول قدیم او د عبدالله ابن عباس حسن بصري امام اوزاعي اسحاق دوی چې کفاره مالی واجبه ده او دا صحیح قول دی او دا د دقیق حدیث نه معلومیږي فلیتصدق بنصف دینار دلته امر د وجوب د پار دی او قرینه صارفه نشته لیکن که څوک دا خبره وکړي چې دې حدیث کې اضطراب دی کله نصف دینار راځي کله دینار نو لہذا پدے بانے عمل نش کے دلے دا خبر صحیح نہ دزک چھ دی حدیث کی استراب نشتا ورس روایت دا عبداللہ ابن عباس براشی چھ پاغی کی اگر حالت بیان کھڑے لک دا روایت اس ویو چھ تاسو دمخ کی حدیث پہ مطلب بانے ورسی گئی دا روایت چھ دی 553 نمبر دی دا مسلسل نمبر دا حدیث و دا مشکات نا وعنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا کان دمن احمر فدینار و اذا کان دمن اسفر فنصف دینار رواه الترمذی عبداللہ ابن عباس فرمائی دی نبی علیہ السلام نے روایت کی فرمائی کرے چی دغا انسان دغا سڑے دخپل زنانہ سر جماو کی پہالت دہیس کی او وینا دی زنانہ سروا نو پدبانش دی یو دینار دی او کل چی وینا غا زیڑا نو فنصف دینار نو نیم دینار دی نو دا استراب بحال ہوئے چی تطبیق نوے دی پمینس کی بلکہ تطبیق شتا حالت جدا دی وقت جدا دی یو آدھے حیز وست شروع شوی وین اسرا دا نو پدی بان یو دینار دی چی دے کل اخبال زنان اسرا پدی حالت کی کوروال یو کی او اغا حائزوی وین اسرا دی وقت کی شرط دی بان دلتا غڑا سزا تا کلی دا دی وجہ دا دا چی وست پوری قلار ناس تو اے سڑیا اس چی وینا پی روانا شولا اس وصر جمع کی نو یو دینار باور کی او روز تا وقت چی وینا زیڑا شولا نو سڑی خو انتظار کرده دی او فکر داده چکنی اس دا وینا و نور پا ختمی دو دا یا صبر تینا نکی گی نو شریعت توی چیزا نیم دینار دی پا دی وقتی لگا سزا دا اغی مخ که سزا نکاما او کم علماء چی ویل دیچ دا روایت ضعیف تی اغا علماء خطا شوی دی دا صحیح حدیث تی تطبیق پا کداو چا منکم ویلی شد عبداللہ ابن عباس روایت پا مسلسل نمبر دا حدیث کی نو دلتا وقتون جدا دی کلچی زنانا پاغبانی لاول حیز مدراشی
وینسره ده او په دې حالت کې ورسره خاوند جماع وکړله نو په یو دینار به د ده غاړه خلاصیږي. او که چیرته وروسته وخت کې په آخري وخت کې چې وینه زیړوال ته نږدې شوې ده یا زیړه شوې ده دا د حیض موده لږه اوږده شوله نو په دې وخت کې که چیرته جماع ورسره وکړه نیم دینار به ورکوي. او دا هم د شریعت مطهره یو لطف او مهرباني ده په دې امت مسلمه باندې. دا حدیث امام ترمذی راوړی. رازو په همدې کتاب الطهارت کې باب الحیض کې چیرې فصل ثالث ته 555 نمبر حدیث ته عن زید بن اسلم قال ان رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما يحل لي من امرأتي وهي حائض فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تشد عليها ازارها ثم شأنك بأعلاها رواه مالك والدارمي مرسلا. د زید بن اسلم نه روایت دی یو سړی سأل رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله د پیغمبر نه تپوس کو ویلې ما یحل لی من امراتی وهی حائض ما د زما د ښځې نه څه حلال دی چې کله هغه حیض حالت کې وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تشد علیها ازارها لنګ په هغه باندې مضبوط کا ثم شأنک بأعلاها بیا د هغې د بره حصے نه چې دی د لنګ د پاسه د هغې نه فایده اخله. دا حدیث امام مالک او دارمی راوړی مرسل حدیث دی. ثم شأنك بأعلاها دا منصوب دی بنا پدی چی فعل دی محذوف دی معنی خص شأنك بأعلاها معنی دا دی چی دا لنگ نه دا پاس دا غنه فیدا اخلا دا خپل ببینه. نو معلومی گی دا چی دا لنگ نه برا فیدا غسل دا جایس نو دلان دی دا لنگ نه چی دی فیدا غسل دا غیس حکم دی نو دا غی اجازه هم رسول الله سلم کرده دا اسنعو کل شین الا نکاح. خب آغی که بہتر دا دا چی دلنګ د پاسه چې دی فایده واغسلې شي او دلنګ د لاندې نه ځان وساتلې شي جایز خو دی کیدی شي چې دغه انسان په هغې کې واقع نشي. نو د دې وجه نه چې انسان په هغې کې واقع نشي نو په کار دار ځان وساتي. زید بن اسلم چې دی دا د چې دی مدني دی مدني اوسیدونکي او من اکابر تابعینو د لویو تابعینو نه دی. درجه دې حدیث چې دا حدیث امام مالک او دارمی او بهقي راوړی دی. سند دې حدیث صحیح دی. شیخ البانی وی چې سره د ارسال د دې حدیث نه چې دی دا صحیح الاسناد دی او د ده لپاره شاهد شته د حدیث د عبدالله ابن سعید الانصاری نه چې هغه حدیث امام ابو داود راوړی. رازو په همدې کتاب الطهارت باب الحیض کې 556 نمبر حدیث ته وعن عائشه رضی الله عنها قالت كنت اذا حست نزلت عن المثال على الحصير فلم نقرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم ندن منه حتى نطهر رواه ابو داود. دعشي رضي الله عنها سخ روايته ده فرمائي زبج كلا حائزه شما نزلت عن المثال على الحصير نو زبا ده بسترين پو بزكي باني راتلما غيت براخكت شما ترسو بچ ز پاک شما چې پاک شوی به نومه نو ما به دا کار کوو د بسترې نه به راښکته شومه پوزکي ته. فلم نقرب رسول الله صلی الله علیه وسلم ولم ندن منه حتى نطهر نو مونږ به نبی علیه الصلات والسلام ته نه نږدې کېدو او نه به د هغې خوا ته ورتللو تر دې چې مونږ به پاکې شولو. دا حدیث امام ابو داود راوړی. د دې حدیث نه خو زدا معلومیږي چې په حالت د حیض کې به خزه خاون لنه نزدې کیږي خاون به خزه لنه نزدې کیږي. او حال دا دی چې مخکې حادثو کې مونږ ولوسته چې نبی صلی الله علیه وسلم به د هماغه ځای نه خوراک کوو کوم ځای نه به چې عایشې کړې وو هغه ځای نه به اوبس کړل کوم ځای نه به چې عایشې اوبس کړې وو هغه ځای باندې به یې خوله ایښې وه. او دې نه معلومیږي چې د الله پیغمبر به د دې نه جدا وو ځکه دی وایي زه به د کټ او بسترې نه راکوز شم یو پوزکي ته په هغې به کېناستم او مونږ به نبی صلی الله علیه وسلم ته نږدې نه ورتللو او نه به هغه مونږ ته را نږدې کېدلو د پاکې د وخته پورې. نو دا حدیث په ظاهره معارض د هغه مخکې احادیثو او روایتونو سره دی. نو دلته یو سندي تطبیق او بل معنوي دی. سندي تطبیق دا دی چې دا حدیث ضعیف دی. د ده په سند کې چې دی ابوالیمان راوي دی حافظ ابن حجر په تقریب کې ذکر کړی چې دا مستور الحال دی حال پټ دی. معنوي تطبیق دا دی که دا حدیث صحیح هم شي نو په دې کې مقصود دا دی
چې د نزدېکت نه مراد دلته جماع دپاره نزدېکت دی، یعنی مونږ به د نبی علیه السلام ته د جماع دپاره چې نه نږدې کېدلو او نه به د هغې اراده کوله د نږدې کېدلو. لکه قرآن کریم کې هم دا استعمال شوی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تقربوهن حتی یطهرن. نو دلته قرآن کریم کې چې الله وایي تاسو مه نږدې کېږئ د خپلو بیبیانو ته تر دې چې پاکې شي، وینه ودرېږي، غسل وکړي. نو دلته قربان نه مراد چې دی قربان للجماع مراد ده، یعنی جماع دپاره مه نږدې کېږئ چې جماع ورسره وکړي، همداسې نزدېکت دا جایز. بل دا چې په دې روایت کې دا خبره نشته چې رسول الله سلم به مونږ ته نه نږدې کېدلو، بلکې صرف عائشې رضی الله تعالی عنها به احتیاط کولو چې نبی صلی الله علیه وسلم خواته به نه ورتللو. او دا کار همیشه دپاره نه ده شوی، بلکې کله کله نږدېوالی هم راغلی دی. لکه مخکې روایتونو نه تاسو ته پته ولګېدله، مونږ چې تیر درس کې ویلو چې نبی علیه الصلاة والسلام به د هغه ځای نه سکل کوو کوم ځای نه به چې ما سکلی وو، او هغه ځای نه به یې خوراک کولو د هډوکي نه، کوم ځای نه چې د هډوکي نه ما په غاښ چې دی غوښه راش کوله، هغه ځای نه به رسول الله سلم راش کوله. نبی علیه الصلاة والسلام د خپل بیبي په غې کې چې هغه حایزه د رسول الله سلم خپل سر ایښی دی، بې په حالت د حیض کې چې دی شریعت مطهره ویلي دي چې تاسو به خپل بیبي ته نه نږدې کېږئ چې جماع ورسره وکړئ. قرآن کریم ورته دا ویلي، هو اذن فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. الله وایي دا د حیض په حالت کې جماع مه کوئ، ځکه دا اذی ده. نو په دې د حیض په موده کې د جماع نه ځان وساتئ، او ورته د جماع دپاره مه نږدې کېږئ تر دې چې پاکې شي، وینه ودرېږي. اذن نه چې د علماو لیکلي چې دلته ضررونه مراد دي، چې د زنانه له او د انسان له ضرر رسیږي په دې باندې. یو خصوصش مرض په دې کې پیدا کیږي، شنډوالی په دې زنانه کې پیدا کیږي. بل دا دی که بچې وشي نو بچې بې ناقصه وي، نقصان په کې اندامونه تمام نه وي، پوره نه وي. او کله کله چې دی د سړي په امتیازو کې چې دی چې کوم ځای نه امتیاز راوځي، په هغه رګونو کې ګرمایش پیدا شي د دې د وجه نه، او د هغې د وجه نه مثانه او ګردې ته نقصان ورسیږي، او د دغې امتیازو ترتیب چې دی هغه ایسته خراب شي. کله به کې سوزش پیدا شي او کله بندیږي، یا د قطرې بیماری پیدا شي، بس بې اودسې نه وچیږي، همداسې ساسکې ساسکې ترینه ځي. نقصان به کې دا دی چې د دغې ښځې چې دی جنسي رغبت کمیږي، خاص کر چې کله په ابتدا د حیض کې ورسره جماع وشي. نیمسیرې بیماری ته پیدا کیږي، همیشه به نیم سر درد کې د زنانه، غالبا چې د زنانه دا نیمسیرې پیدا کیږي. په دې ښځه کې همیشه د پاره غم او پریشانی او تنګحالي پیدا کیږي، او مزاج همیشه خراب وي. نو د دې وجه نه سړی به کوشش کوي چې په حالت د حیض کې چې دی خپل زنانه ته نزدېکت ونه کړي، او که دا ټول ضررونه هم پکې نه وي، نو دا غټ ضرر دی او غټ نقصان دی چې د انسان نه د الله د حکم او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حکم او د هغې د طریقې مخالفت وشي. مسلمان مؤمن باید تابعدار وي د الله حکمونو ته، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقو ته. او کله چې شریعت ورته وایي دا وکړه، نو هغه به کوي. شریعت وایي دا مه کوه، هغه به نه کوي. مسلمان مؤمن باید ادبناک وي، حیاناک وي، او د الله رسول سره مینه او محبت والا وي، او له هغې مکانونو له هغې ځایونو باید مسلمان ځان وساتي چې شریعت له هغې منع کړي. همدا وجه ده چې کله یو انسان د خپل خواهش پسې روانېږي، خپل طبعیت پسې روانېږي، او د الله او رسول نافرمانۍ نه شروع کړي، نو په ډېرو نقصاناتو کې واقع شي، په ډېرو ستونزو کې واقع شي، او بې شریعت مطهره چې دی د هغه دپاره به هم علاج ښودلی. خو کله کله یو انسان ګناه کوي او بې په دې نیت باندې کوي چې زه توبه به وباسم، خو د توبې موقع ورته الله ورنه کړي، نو دې وجه نه ګناه په دې نیت کول نه دي پکار. دا خو د یوسف علیه الصلاة والسلام ورونو کړی و چې وروسته او بیا نیکان جوړ شو، خو ډېر نقصان سره مخامخ شلو، ډېر ندامت او حسرت سره مخامخ شلو. شیطان زمونږ او ستاسو دشمن دی. قرآن د دې تصریح کړې ده، احادیث کې نبی صلی الله علیه وسلم دې تصریح کړی. نو کله کله شیطان راولګیږي او مونږ به داسې کارونو کې واقع کړي چې زمونږ د پاره هم چې دی ضرر، او دارنګې د بل د پاره هم ضرر، زمونږ د صحت او د بدن د پاره چې دی نقصانی، او د بل د صحت او بدن د پاره هم نقصان سبب. دنیا کې هم نقصان والا، آخرت کې هم، او ډیر زیات
نقصاناتو کې انسان واقع شي چې کله انسان د خپل نفس خواهش او د شیطان تابعدار جوړ شي. د دې وجه نه مسلمان مؤمن باید هر وخت کې چې دی د الله ذکر وکړي، د الله بندگی وکړي، او د الله نه یې رزق کې وساتي تر څو په حرامو کې واقع نه شي. او د حرامو د وجه نه چې دی ډیر خلک چې دی هغه په پریشانۍ کې واقع دی، اوس ته ځان نشي ساتلی. ټولنه داسې جوړه شوې ده، معاشره داسې جوړه شوې ده، او هغه اسباب چې هغه انسان حرامو ته راکاږي، ګناهونو ته راکاږي، هغې نه باید مسلمان اجتناب وکړي، ځان ته نه وساتي، او د دعوت لړۍ دا جاری وساتي. الله عز وجل دې وکړي چې موږ او تاسې د دغه درسونو نه ګټه او فایده واخلو، او زمونږ استاد دا عمل باعث دی الله وګرځي چې عمل پې وکړو. دا کتاب الطهارت کې باب الحیض دا هم د الله رب العالمین په توفیق او عون سره ختم شو. د بیا دپاره چې د بل باب د شروع کولو دپاره ستاسو خدمت ته حاضرېږم، په الله مو سپارم، الله مو مل شه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غور كافر انت فكر خراب والغاري، غور كافر انت فكر خراب والغاري، شپاورز کوشش کرستا دین برباد والغاري، شپاورز کوشش کرستا دین برباد والغاري، تهم غیرت وکلا لاتین پز دشتر کوا، سم صفا عمل کلی لا دفیغم برکوا، تهم غیرت وکلا لاتین پز دشتر کوا، سم صفا عمل کلی لا دفیغم برکوا، امر بمعروف مسلمان نیل منکر کوا، سم صفا عمل کلی لا دفیغم برکوا، سم صفا عمل کلی لا دفیغم برکوا.